یو داسې ځای چې چرته انسانانو ته د تلو اجازت بالکل نشته، او دا د هغه ملک بالکل صحیح فیصله ده، ځکه چې په دې جزیره کې ډیر خطرناک ماران دي، هغه هم په فی مربع فوټ کې یو مار د برازیل د سمندر د غاړې نه 33 کیلومتره لري دی جزیره باندې څوک هم یوازې نشي تللی، او چې کوم کس په اخري ځل هلته تللی دی د هغه مړی د هغه د کشتۍ نه موندلی شوی و. د دې جزیرې نوم الهادا کویمادا ګرینډې یا سنیک آیلینډ دی، یعنی د مارانو جزیره. په دې جزیره هیڅوک نشي اوسېدی، د برازیل حکومت دلته هیڅوک نه پرېږدي. اخیری کس چې کوم په دې آیسلینډ کې اوسېدو هغه په 1900 کې یو لایټ هاوس کیپر و، او هغه په دې لایټ هاوس کې کشتو ته لاره ښوده، خو یو ورځ د هغه نه د دې لایټ هاوس کړکۍ کولاو پاتې شوې وي، او دا ماران هغه لایټ هاوس ته دننه شو، او د هغه ټوله کورنۍ یې وخوړه، چې د کوم په وجې هغه ټول مړه شو. دا لایټ هاوس اوس هم شته، او د برازیل حکومت دلته کې اوس هم زی او خپل کار کوي. د حکومت د طرف نه دلته صرف 2 ادارې تلی شي، یو دا د برازیل نیوی چې کوم د لایټ هاوس مرمت او کار کوي، او بل د ریسرچ دپاره ساینسدانان چې کوم په دې مارانو باندې تحقیق کوي. خو دلته یو سوال دا پیدا کیږي چې دا دومره ډیر ماران دلته راغله څنګه؟ مقامی خلک یو کیسه دا هم کوي چې په دې جزیره سمندري ډاکوانو غټه خزانه پټه کړې ده، او په دې وجه یې دلته دومره ډیر ماران پریښي دي. یو بله کیسه دا هم ده چې کله 10,000 کاله مخکې دا جزیره د برازیل نه بیله شوه د اوبو چتېدو په وجه، نو په دې جزیره ماران هم وو چې کوم د وخت تیریدو سره زیاتېده. په دې جزیره ډیر خطرناک او زهریله ماران پاتې کیږي چې کوم په نور دنیا کې چرته هم نشته. خو په دې کې د ټول نه خطرناک ګولډن لینس هیډ سنیک دی چې کوم صرف په دې جزیره موندل کېدی شي. هم د دې نسل بل مار چې د کوم نوم پیټ وایپر دی، د ګولډن لینس هیډ سنیک زهر د هغې نه 15 ګونه زیات خطرناک دی. د پیټ وایپر د خوراک نه انسان صرف په 1 غنټه کې مړ کیږي. نو تاسو خپله سوچ وکئ چې د دې مار زهر به څومره خطرناک وي. د دې مارانو زهر دومره خطرناک څنګه شو؟ سوال دا پیدا کیږي. د هغې وجه دا ده چې دا جزیره د ټولې دنیا نه جدا ده، نو د دې مارانو خوراک صرف د سمندر مرغۍ، ایلې وغیره دي، چې کله هم مار خپل ښکار وچیچي نو زهر لږ وخت پس اثر کوي، او دغه رنګ د هغې ښکار لرې لاړ شي، او چې کله دا ښکار مرغۍ وغیره وي نو هغې والوزي او د دې مارانو نه لرې لاړ شي، چې په کوم وجه دې مارانو ته خوراک نه ملاویږي. په دې وجه دې مارانو خپل زهر نور هم خطرناک چې د دې ښکار د چیچلو سره مړ شي او دی یې وخوري. په دې جزیره مقامي مرغۍ وغیره ډېرې کمې دي. هم په دې وجه چې کومې مرغۍ یا مرغابې د دمې دپاره په دې جزیره راځي نو د دې مارانو خوراک هم جوړیږي. د یوې اندازې مطابق په سنیک آیلینډ د 2000 نه تر 4000 پورې ګولډن لینس هیډ سنیک موجود دي. یو وخت دا هم و چې د دې تعداد 100 ګونه نور هم زیاتو، خو د ځنګلاتو د کټایۍ او د خوراک د کمۍ په وجه د دې تعداد کم شو. د ماهرینو وینا ده چې 15 کاله مخکې د دې تعداد ډیر زیاتو، او اوس د دې په تعداد کې 50% کمې راغلې ده. د قدرت یو سیز هم بیکاره نه وي، او هر څه کې الله تعالی د انسان دپاره فایده اچولې ده. همدغه رنګ په دې جزیره د مارانو د زهرونو نه ډیر قیمتي دوايانې هم جوړیږي. د ګولډن لینس هیډ سنیک د زهرو نه د زړه د مرضونو دپاره دوايانې جوړیږي. خطرات چې څومره هم ډیره وي، خو چې د انسان هرس او د پیسو لالچ چرته وي هلته به انسان رسی. همدغه رنګي په غیر قانوني تور باندې دا ماران نیول کیږي او ډیر په غټو پیسو باندې خرڅیږي هم. د یو ګولډن لینس هیډ سنیک په بلیک مارکیټ کې قیمت د 10,000 نه تر 150,000 ډالرو پورې وي. که تاسو هم دغه رنګ معلوماتي ویډیوز کتل غواړئ نو سبسکرایب کړئ زموږ یوټیوب چینل معلوماتي خزانه، او زموږ د فیسبوک پیج هم په دې نامه سره دی. جزاک الله.